دي دمر تشينو كان دا دمر وبي شي ما جيبو دي وات دي سي كي خو دو ما تاوبي دا طول كلي او دي باري دا كورلي شي دا بده دي شي وبوري يا بافا دا كاي او شي نو خو بده جا بينا وبراوري يا خيبو او دا زنګل چې دی هغه دی چې ما تر هغه او د خپل هغه چینه چې وکړه چې د خلکو به تر اوري او سوچ شي چې خدای مې دې ایمان ته خیر کی او بس دغه دی دا چې ایمان مې خدای سلامت کړه نور زما عمر تر شوې دی هغه بدخیله کې راته تر دا اوسې مې ستاسو نه عمر دی ما زه ستا د حکومت دی ما سرجان دی چا د چې دنګ د حکومت دی دوای دی چېرته راځي ما زه د پیرنګیانو د حکومت یم جوي د پیرنګیانو د حکومت یم یا دا سکول چې کوم دی که نه دا دا لا ولنګ پکې شو په خپله جوړ کړی دی بیا وروسته حکومت پکې غوړګي کېښود پوار بل بول سړي خبروال دې هسپتال نه سل سل روپۍ لدې شي دوه دوه زره دي که درې درې زره روپۍ راټولې کړي خادم راښکړی و څونه بعد نو هغه دي چې دی نو ثقافتي او علامت یو ګذر به وي خامخا د هغې کې به دا خلک راتلو جامې به د کوم زره د هغې نه به بوړی په هغې کې به ساروي سره ورو نو ماشاءالله اوس ورو ورو خپل آثار چې دی ورو ختمیږي د دې خو بیا هم لږ لږ هغه دغه شته د ګذرو دلته بسم الله الرحمن الرحیم پښتنو چې کوم روایات دي کوم ثقافت دي نو هغه په هغې کې بنیادي طور د ګذر ذکر و حجرا جماعتو او جرګې نو دغه شانې په دې کې چې دي د ګذر چې ډېر زیات اهمیت دي او ګذر چې دي نو دا پخوا به دلته کې به خلک راتلل او په دې ګذر کې به خلک راتلل اوبه به یې چې دي نو استعمالولی په دې ځینه یوازې یوازې کویان نه وو خلک به طریقه چې دغه تلاتلو خلکو به سایډ ته غپونه هم لګول او بیا نو اوبه یې وړي نو دا ده چې د ګذر چې دي نو څومره اهمیت دی د هغې نه انکار نشته او چې څومره غټ غټ ثقافتي لیټریچر لیکلی شوی دی په ګذر چې دي نو کتابونه هم لیکلی شوی دی د ګذر چې دي د پښتنو په ثقافت کې ډېر زیات کردار دی او موږ اوس یو دې ته ولاړ یو چې دا خو ګذر دی او چینه موجود ده خو هغه خلک نشته هغه روایات نشته هغه ثقافت نشته نو دا چې دی نو یو یاد مونږ ځان ته را تازه کوو او سوچ کوو چې یاره پخواني خلک به څنګه اوسېدل او څومره مشترکه به اوسېدل او څومره به د یو بل لحاظ کوو د یو بل سره به ښې ښېګړې کول او اوس چې نو هغه ګذر چې دی مونږ مس کوو چې یاره په دې جنریشن چې دی نو دا د ګذر غوندې کې د ښې دغه خیر سیزونه چې نن هغه محرومه دي هغو ګذر نه پېژني هغو حجره نه پېژني هغو د مشر او کشر ادب نه پېژني نو دا چې دی نو دا موږ چې کوم ثقافت دی نو دا ثقافت دی یو جلک دی نو د دې سره امید داری چې خلک واپس چې لږه سوچ چې نو هغې طرف ته لاړ شي موږ هغې طرف ته نه شو تللی ځکه چې موږ یو داسې زندګۍ ته ورننوتو چې اوس دا سوسایټي چینج شوي ده په دې کې اوس واپسي نشته اوس واپسي صرف زموږ د روایاتو مطابق کېږي موږ خپل ځان چینج کړو او موږ خپل سوچ چینج کړو موږ خپل ثقافت په ذهن کې راځو کو چې موږ مشرانو ادب وکړو موږ خلکو عزت وکړو احترام وکړو او هغه چې کوم زاړه روایت دي هغه خپل چې کوم بنیادي روایت دی هغه برقرار وساتو نو دا خو سیزونه به د وخت وخت سره چینج کیږي خو چې کوم زموږ اصول دي او کوم روایت دی چې هغه چرته نشي چینج کیږي په دغه د سره کمپرومایز نیم کلي ته نه دی راغلی یوې سې ته راغلی دی دوه سې پاتې دوه سې پاتې دی که نه دوه سې پاتې دی یوې سې راغلی دی دوه سې زمونږ کلي ته پاتې دی مونږ ته پیپ راغلی و زمونږ نه هغه پیپ چې دی هغه واپس حکومت ویوړو او زمونږ دا کلی چې دی د هغې نه نامرومه پاتې کړو نو دا چې دی په کار دا ده چې زمونږ ګیس دې کلي ته په دې ټول کلي کې دا تقسیم شي او دا وشي بیا د مونږ ته د اوبو ډېره زیاته مسله ده د نیم کلي ته د سر اوبو ډېر کمی دی مونږ ته ډېر دغه دی ټیبلي منظوري شوې ده خو هغه ټیبلي چې دي د اوسه پورې د هغې باندې کار شروع نه شو مونږ تپوس وکړو ګیس زمونږ کلي ته راغلی دی دوی سی ته تقریبا کنه یو وای سره غلی درې سی پاتې دي او مونږ ته پیپ هم راغلی زمونږ نه پیپ دلته واپس وړې دي او مونږ له واپس پیپ نه دی راکړي په وښی نو مونږ ته ګیس هم تکلیف دی زیات کر مونږ ته د اوبو تکلیف دی د اوبو د مونږ ټیوب بل دی د 15 قانونه هغه پیپونه هم کلاو شوی دي کله یو ځی ماتی کله بل ځی ماتی او په دې نالو کې هم دغه دی په هغه کې هغه سخاو بوزي او بیا دې کلی کې تقسیمیږي هغه اوبو په هغې دغه کېږي تقسیمیږي هغه اوبونه هم خرابې دي او مونږ ته منظور شوی دی هغه
دغه د ټیبل دغه ټیبل منځوري شو د منځوري شو دي وس مونږ دغه کار نه کیږي ټندرې شو دي مونږ دغه کو ته پوسو کو دا خو حقیقت نشي دا د اتفاق او زنګ د رورولای دغه او دا شي دغه په بل ځای کې حقیقت نشي نشته دي او زنګ په وړو کې کلی کې دا ډېر خوله په ډېر دغه باندې او ډېر کارونه هم کړی دي دا ځنګل دی لګولې دی دا مطلب دا دی چې دا پولونه دی دنیا وران وران ځایونه او خوړونه چا په لس روپۍ پټ ناغستو دلته مونږ ښکته مطلب دا چې یو پټ جوړ کړی دی دا مطلب دا دی چې په دې تنظیم والا جوړ کړی او د هغې د لاسه دا څومره کورونه چې دا تاسو وینې دا کړی بالکل په دغه کې هر څه دي نغري پکې شته مطلب دا دی کورسۍ پکې شته زنګ مطلب چې دغه غم خادی زنګ هم مکمل زیم دی په دې کې دا نشته چې یاره دی سړی به پکې یو دا به پکې نه وي ټول کلی دا یو ځای سړي له پکار ده چې مطلب دی خپل یو علاقه کې یا په خپل کلی کې داسې یو دغه وکړي چې مطلب دی څنګه دا مونږ کړی دی او اتفاق کې چې دی دا شی چې شوی دا بالکل د اتفاق د وجنه شوی دی زنګ د کلي اتفاق و او دا خو یې کړي کې یا لس کسا شل کسا یا پنځه کسا خامخا اختلاف کمی خو به هر حال د ډېرو خلکو دا دغه و چې یاره مطلب دا دی او د هغې اتفاق او د هغې دغه دا زنګ یعنی مطلب چې هغه ثمره ده او زنګ ټول هر څه په دغې کې مطلب چې زنګ پکې هر شی دی یو شی مونږ د کوره نه راوړو که زنګ غمي که زنګ خادي په دغې شي کې